سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب اتل أولولا دا اللہ نبی اسم قرآن لستو ومراد تی دوام علی التلاوت تے اتلو امیشلو لما اوحی ایلیکا چی وحی کڑشویدتا تا من الكتابین قرآننا واقم الصلاة پابندی کا وپا مزبانی ان الصلاة یکنا مستنہا عن الفحشاء والمنکر تنہا منکور کئی عن الفحشاء دبی حیایون والمنکر ودنا رواو کارننا ولذکر اللہ اکبر او خام خایات اللہ دیر لویدی واللہ یعلم ما تصنعون اللہ پوہ دے پاسبانی تصنعون چکوئی تاسو ولا تجادلوا جگڑ مکوئی یعنی بحثنا مکوئی اہل الكتاب دے کتاب والو سر الا باللتی مگر پاو یو خصلت بانی ہی احسنو چاڑیر خیستنے الا الذین مگر آکسان ظلمو چ ظالمان دی منہم دوینا وقولوا اوائی آمنا باللذی ایمان روڑ دے منگا پا کتاب بانی انزل الینا چرالی گلے شوید منگتا وانزل الیکم ورالی گلے شوید تاسوتا و الہنا مددگار دے منگا و الہکم مددگار تاسو واحد یودے ونحن له مسلمون و منگا یدغی اللہ لغتا بدار وکذالک اللہ ادارم انزلنا الیک الکتاب رالی گلے دے منگتا تے محبوب کتاب فالذین حاکسان آتیناہم الکتاب آچور کڑے دے منگا غیت کتاب یومنون بیہی اغی ایمان راڑی پا دی قرآن بانی ومن ہاؤلائی او بعضی دے کسانونا یعنی دے عربونا دے اہل مکی والونا من حاسوب دی یؤمن بیہی چیمان راڑی پا دا قرآن وما یجہد انکار نکی بی آیاتنا زمد آیاتننا الا الكافرون مگر کافران وما کنت تتلو او نویت چلستل کروتا من قبلی مخید نازل دود دی کتاب نمن کتاب اندس کتاب تابعون مخکس کتاب نو لستلے ولا تخطه او نلکل دیتا دائی کتاب لرا بیمینک پخلاص سرام اذن لرتاب المبتلون تدا وحکی پورا شک بکڑو باطل پرستو کچر مخ کتاست لستل کولشوے یاد لکل کڑوے اذن لرتاب المبتلون تدا وحکی پورا شک بکڑوے دی باطل پرستو بل هو بلکہ دا قرآن آیات بینات آیات ندی اخکارا فی صدور الذین پسنو دہا کسانو کی اوت العلم چور کڑے شود علم مراد تی صحابہ کرام و پیغمبر علماء دو امت تی وما یجہد و انکار نکی بی آیاتنا زمد آیاتنا الا الظالمون مگر ظالمان وقالو اوائی دا کافران لولا انزل علیہ آیت من ربه اولی رون لے گلشول پدے پیغمبر وانی سمعجزات من ربه طرف درف دزنا قل ورتوا انما الآیات عند اللہ یقینا معجزات دا اللہ سردی دا اللہ پہ اختیار کی وانما یقینا انا نذیر مبین زیم یردر کو ان کے سرگن اولم یکفہم آیان دا کافی دیتا انام ولنا لیکل کتابا دا چرا لے گلے دے منگ پتابان قرآن یتلا علیہم چغلستیشی پدویبانی ان فی ذالک بیشک پدی کی لرحمتا خامخا مہربانی دا و ذکر دا قرآن نصیحت لقوم یومنون دا قوم پارچ ایمان راڑی
قل وا کفا بالله بس دے اللہ کافی اللہ بینی پمن زما کی و بینکم پمن ستاسو کی شہیدن گواہ یعلم دا اللہ پوہیگی ما پاسوان فی السماوات جی پاسمانون کی والارض و پزمک کی والذین آہا کسان آمنوا بالباطل چیمان روڑے دے پا باطل بانے دغیر اللہ عبادت و بندگی کئی وکفروا باللہ و انکار دغیر اللہ عبادت و بندگی کئی وکفروا باللہ و انکار کڑے دا اللہ دا توحیدنا اولئک هم الخاسرون دا کسان ہم دیدی تاوانیان ویستعجلونکا او تلوار سرغواڑی دیتانا بالعذاب عذاب پتریکی رکھو کو بانے ولولا جلم مسمن کچرنے غنیٹ معلومہ لجاءهم العذاب نخامخا راغلب دیت عذاب ولیاتی انہم او خامخا رازی بدا دیت بغتتا ناسافی وهم لا یشعرون دیب پوہیگنا یستعجلونک بالعذاب تلوار سرغواڑی تانا عذاب وَإِنَّ جَهَنَّمَ يَقِنًا جَهَنَّمْ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ خام خارا گرون کے دے کافر لرا یوم یغشاہم العذاب پکمر چپک بکی دی لرا عذاب من فوقهم دبر طرف دینا ومن تحت ارجلهم مولان دی دخپود دینا بطول اطراف عذاب دے پٹکی ويقول رب العالمين ورتوي ذوقوا سكي ما كنتم تعملون هغه چوي جتا سبا عمل کولو یا عبادی اے بندگان زما اللہ رب العزت وی یا عبادی الذین اے بندگان زما ها کسانو آمنو چتا سو ایمان نروڑی ان ارضی واسعۃ یقینا زمک زما فراخوا فَإِيَّا فَعْبُدُونَ نخاص زما عبادت و بندگی وکوئی یہ جو کہ چانپ روحے نبس آغا زین لارشا بلویلا کل نفس ذائقت الموت ہر یو نفس سکن کے مرگ ہے ثم الینا ترجعون بیازمون طرف تورو گرزول شیطاسو والذین ها کسان آمنوا چی مانون روڑی وعملوا الصالحات امرون کوینیک لنبوئنهم خامخا زیب ورکم ندیتا من الجنت جنتنا غرفا دبنگلو دبالخانو غرف کا جنت کی بآلالہ مقامات وی لنبوئنهم خامخا زیب ورکم ندیتا من الجنت جنتنا غرفا بنگلو بالخانی تجری چروان وی من تحتها الانہار لاند باغات و محلات داغن نہرنا خالدین فیہا میں شوی دی پدے کی نعم اجر العاملین دیر خودی دا بالخانی و دا بنگلے بدل دا عمل کن کو الذین داہا کسانی صبرو چدئی صبر کرو پا تکالیف و بدر دویلو دا مشرکانو صبرو دی صبر کئی تخپل دین صبر نہ کئی یا صبر کرو دی پا ہجرت مانی صبر کرو دی پا تکالیف بانی وعلا ربهم یتوکلون او تخپل رب بانی پا ٹولو حالتنو کی کد دین حالوی کد دنیا حالوی یتوکلون نیزان سپاری وکایم من دابت او دیر دزند سرنا لا تحمل رزقها نشی بارولے رزق خپل وان سر رزق نشی پورته کوله د رزق مالکان نه اللہ یرزقها اللہ رزق ور کئی دا دابو تویاکم خاص تاسوتا وهو السمیع العلیم او دا اللہ دارچا دا فریاد اوری جن کے دارچا پہ حال بانے پوہوے مخلوقاتو کے اکثر داسی چی رزق نشی سنبالو لے دیاد بلاند تفسیر روح المانی ذکری مخلوقاتو کی دری سیزونے دی چی دے رزق سنبالے امور دا اللہ پہ خزانوں کی سنبالی ہے یو پا کی میگے لے یو پا کی منگت دے اور درم انسان دے دل جان رزق سنبالے میگیم را جمع کرے منگت ہم جمع کرے
انسان هم جمع کړي باقی ته حیوانات ته ته پرندي دغه د الله خزانو کې پروت د وخت مطابق ول راځي تو ګورې د پرندو ته حدیث کې راځي تعدو خماسن وتروه بتعانن ساری تشی جوری د جالو نکاسی ما خام ډک راځي الله مالک دی الله رازق الله يرزقها الله رزق ور کوي دي تا و اياكم او خاص تاسو ته وهو السميع العليم او دا الله دار چا د فریاد اوریدونکو العلیم او دار چا په حال باندې پوهه ولئن سالتهم کچری تپوسو کی تجھے دین اے محبوب من خلق السماوات والارض سوک دے چی پیدا کری دی اسمانو نازمکا وسخر الشمس والقمر او سوک دے چی تابع کرے دے نروس پگمئی لیقولن اللہ نخام خادا مشرکان موائی چی دی خالق او دی تابع کن کے اللہ دے فانا یوفکون نکم تلدید اللہ دا وحدانیت نارو لشی اللہ یبسط الرزق اللہ فراخ رزق لمن یشاؤ آغا چالے چی خوشی من عبادی دخل بندگاننا ویقدر اللہ او تنگوی دا اللہ دے لرا ویقدر تنگوی دا اللہ لہود لرا ان اللہ یکنن اللہ بکل شین علیم فہر یوشی بانی توہوے ولئن سالتم کچر تپوسو کی تجدوینا من نزل من السماء ماءن چی سوک دے چرا لیگی دے برا طرف نوب فاحیا به الارضوان جندے کئی پاغی سرزمکا من بعد موتها پس دو چوالی داغینا لیقولن اللہ نخامخا وائی بدا مشرکان چلا قل الحمدللہ او آیا حمدن دی خاص اللہ لرا چې دلیل په مشرکانو ثابت شو او دای اقرار دا خبرو کو چې پاغي باندې بدای ملامت شي بل اکثرهم لا یعقلون بلکې ډېر د دوی عقل لري دا عقل نکار نالي وما هذه الحیات الدنیا الله وینه دا ژوند دنیا الا لهو مگر عبثیات ولعب او لوبی وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ يَقِينًا کور د آخرت لهي الحيوان اغه ژوندون پورا کامل او ژوندون حقيقي وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ يَقِينًا کور د آخرت لهي الحيوان خامخا پورا ژوندون حقيقي ژوندون نپکی فناشتا نپکی مرشتا نپکی خفکانشتا او دی دنیا کے کہر سے شیخ دولا سو جختیبت سبا روانے لو کانو یعلمون کچر دی پویدے ندی دنو غرکڑے دی دنیا لرپدی خیرت بانی دا چکل لو شرطیش لو کانو یعلمون کچر دی پویدے لما آثرو علیہ الدنیا دی بنی غرکڑے پدی اخیرت بانی دنیا لرا فوضا رکبو فی الفلکی کلچ سوارشی وی پا کشتی کی مشرکان یادی داو اللہ را مدد کئی دی اللہ مخلصین له الدین خالص کون کی دی اللہ لگا دخل بلنی فلما نجاہم الى البر ارکلچ اللہ اخلاص اور کی دی تروچ طرفتا اذا هم یشرکون ناسا پیری اللہ سر شریکان یوڑی هغه دور مشرکانو په لولې مشکلاتو کې الله برا مدد کولو او دې وخت خدای وایي چې کیشته کې په پیرانی پیر رحمت الله علیه आवाज کې وایي کلمه توحید په پکې نه پدې درنی کې ډوبېږي شرک کلمات په پکې وي چې تاسو دله سکانو ډوبه ویړی راځي لیکفروا دې وتعالى چې نه شکرو کی بما ده نعمتونو آتیناهم چور کړي موږ دویتا ولیتمتعوا دیر پارا چی دی فائدہ واخلی فسوف یعلمون زرد چی دی وپوحشی اولم یرو آیادی گولنا انا جعلنا یکنن دا چی گرزول دی منگا اغوطن دی حرمن حرم شریف آمنن داد امن والدے ویتخطف الناسو
او تختول را تختول شي خلق من حولهم چار چاپیر دوینا ويتخطف الناس تختول کی خلق من حولهم غیر چاپیر دوینا اصب الباطل یؤمنون آیات باطل باندې د ایمان راړي چې غیر الله دی او بنعمت الله یکفرون او په نعمت د الله چې توحید دې دی راغې انکار کوي ومن ازلم والله وینشته د لوی ظالم ممن دا غچانه افترا علی الله کذبا چې توړي کا الله باندې درو جوړوي په الله باندې درو او کذب بالحق یاد دروغ نسبت کئی حق پیغمبر تا حق کتاب تا لما جاءه کلچ دا حق پیغمبر و حق کتاب دتراغلے علیس فی جہنم آیا ندے پا جہنم کے مسول للکافرین زید درکی دود پارد کافرو والذین ها کسان جاہدو چزانون کڑی فینا زمن پرزا کے کوشش کئی زمن پا دن کی والذین ها کسان جاہدوا فینا چی کوشش کئی ځان کړی فینا زمون در آزاد حاصلولو لپاره لنهدینهم مخامخ او بخیو من ندویتا سبلنا اغلار اخپلی وان اللہ یقینا اللہ لمع المحسنین خامخا مرگرے دنیکانوے دنیک عمل کو ان کو اللہ مرگرے توحید سنت 61 این خوشبو ہاؤس مدینہ مسجد جہانگیرہ دکان نمبر 2 سردار علی سرفروش بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ عنکبوت کی اللہ ذکر د امتحاناتوں کو چپڑے امت اور اللہ پہ دوستان اولیاء و امتحانات راضی سورہ روم کے اللہ رب العزت د اسباب د قیامت و د توحید د پارا ادلہ اخلیہ پیش گئی الف لام میم اللہ کوئی جنبی پمانا باندی غلبت روم اللہ وی کمزوری کرشل رومیان فی ادن الارض پنزدیز مکی معظمی تھا وهم او دا رومیان من بعد غلبهم پس د مغلوب کی دورمینا سیغلبون زرد چی غالب بشی فی بضع سنین پچن کلن کے للہ الامر من قبل خاص اللہ لر اختیار دے من قبل مخید دی حالنا ومن بعد پس دینا ویوم ایدن فدار ازبان یفرح المومنین خوشحالی دکی مومنان بنصر اللہ پا امداد دا اللہ ینصر من یشاؤ اللہ امداد کئی دے آوچا چخوشی متکمرس شرون والا فارس والا غالب شل پا دغرز پا بدر کی مسلمانان پا مشرکان غالب شو ذکوئی یفرح المؤمنون بنصر اللہ پا دغرز خوشحالی دا کئی مومنان دا اللہ پا امداد ینصر من یشاؤ امداد کئی چاثر چخوشی وهو العزیز الرحیم او دا اللہ غالب و رحم کن کے وعد اللہ دا وعد دا اللہ دا وعد کرد اللہ وعدہ لا يخلف اللہ وعده مخالفت نکئی اللہ دخل وعدے ولیکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن دیر دخلق نپوہینا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا توحید را کافران تا ظاہر دجن دنیا وهم عن الآخرت هم غافلون او جید اخیرت ندی نا خبر او غافلین اولم یتفکروا اللہ ویا یادی سوچ نہیں کرے فی انفسهم تبارد نفسن اخبلو کے ما خلق اللہ السماوات والارض چندگی کی داکری اللہ اسمان نازم کے وما بینہما او حاچی تمنی دوارک اللہ بالحق مگر دپارد حق سرگنی دو واجل مسمع ترنیتی معلوم پوری قیامت پوری دیداد ختم کی وَإِنَّ كَثِيرًا يَكِنًا دَيْرْ مِنَ النَّاسِ دَخْلُكُنَا بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ لَكَافِرُونَ فَمُلَاقَات دخل ربانی خامخ انکار کو ان کی اولم يسيروا في الارض آیا دی درگن پزمکہ کی فینظروا چلیبنی سوچو کی کیف کان عاقبت الذین من قبلهم سرنگی اخیرین جامدہ کسانو چردین مخکیو کانو اشد منهم قوتا وغی دیر مضبط دجین پتاقت کی وآثار الارض علول وزمکا دپار دکروندی
دیر ازمکی اڑولو دا باغاتو دا کروندو دا فصل کرولو دا پارا وعمروها عبادکڑی و دا ازمکا پا باغاتو پا محلاتو او پا فصلو باندے اکثر مما عمروها دیر داغن چی دی عبادکڑی دا وجاءتهم رسل بالبینات راغلی اغیت پیغمبران دی بالبینات پسرگند موجزات و دلائلو فما کان اللہ لیظلمهم نمو اللہ چی ظلم کرو فاغیبان چی حلاک و تبیکل ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن نئی پخبلو زامن بانی ظلم کون کی ثم کان عاقبت الذین بیاو خیری انجام دا کسانو اساؤ چی ناکارا ملنے کرو السوء نو انجام ناکارا و سزای ناکارا ثم کان عاقبت الذین بیاو خیری انجام دا کسانو اساؤ چی ملنے کرو ناکارا نو انجام سوء السوء ناکارا عذاب و ناکارا انجامو ان کذبوا بآیات اللہ دا چدئی دروغ نسبت کرو آیاتن دا اللہ تا وکانو بها یستهزئون او دی پوری چٹوکی وے کولی اللہ یبدأ الخلق اللہ شروع کرد پیدائش دا مخلوقاتو ثم یعیده بیاد دوبارہ کی را پورتکی دا قبرنا ثم الیہ ترجعون او بیاد دی اللہ تواپس کرے شیطاسو ویوم تقوم الساعت پکمر چقائم بش قیامت یبلس المجرمین ابلاس گڑ ماناگان علماء کڑی امام مجاہد یبلس المجرمون رسوا و شرمند بش مجرمان عبداللہ بن عباس و یبلس المجرمون نا امید بش مجرمان اباد ویلی یبلس المجرمون چک بش مجرمان بیاد دلیل مللکار نکوی دنیا کے دلیل پیش کول دا باطل اثبات دا پارا ناکار دلائل پیش کول ولم یکن لهم من شرکائهم او نبی دید پارا وی صداراننا شفاعو شفارسیان وکانو او وید دا مشرکان بشرکائهم دی صداران اخپلنا کافرین انکار کون کی وی بدا زماغا ای صدار نرے دا غد عبادت نرے انکار کئی ویوم تقوم الساعت فکمر چقائم بش قیامت یوم یتفرقون فدارو بدئی جدا جدا شی تفسیر ابن کثیر کے حضرت قتادہ رحم اللہ بوئی ہی واللہ الفرقہ اللتی لا اجتماع بعدها یہ پا اللہ میں قسم داغ جدا والے جدا بخلق جمع نش سوک دا جنت لار شی اور سوک دا جہنم تلار شی ویوم تقوم الساعت فکمر چقائم بش قیامت یوم اذن تبارک یتفرقون خلق بجدا جداشی اللہ فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر فاما الذین ہرچا کسان یامنو چمومنانو وعملوا الصالحات بلنے کرومیک فهم فی روضتی یحبرون دی تداوی چود جنت کی یحبرون خوشحال کرشی اللہ منگن تکو گرزے واما الذین ہرچا کسان کفرو چ کافرو وکذبوا بآیاتنا او دروغ نسبت کرو آیاتنا تا ولقاء الآخرت او ملاقات درد آخرت تا فاولائک فی العذاب محضرون ندا کسان تاجاب کی بحاضر کریشی بدی آیات نوالے تردیم اللسم پورے وکذالک تخرجون پورے حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ مسلمان ساری دائے ندشپی چی کم ذکر و اذکار او پا عبادت و دعاگانو کی دن کم کمیر آغل کنی کو اعمالو کی ددی آیاتونو پا ویل با اللہ غنیم ذرتیا پورا کی او چکلے ماخامی وی نو پا دی رس کی چی کم ذکر پا کم عبادت پا کم دعاگانو کی او کم سیزو دتا متوجہ پائے کی کمیر آغلے نو اللہ دے دی آیاتونو دے ویل دوجن پورا کی دا ویل پکار دی ہاں دا آیاتو نزدہ کیسے حدیث کی راغلی فسبحان اللہ متاکیدہ اللہ لرا حین تمسونا پکم وقت چتاسو دا ماخام پا وقت وردن کی گئی وردن ماخام و دا ماسقطن غمس پکی راغے وحین تصبحون او پکم وقت چتاسو سبا کوئینی سبا پا وقت وردن کی گئی وَلَهُ الْحَمْدُ دِ اللَّهِ لَرَ صِفَتُنَي
اس سماوات تاسمانی کی والارض پزمک کی وعشیا او په وخت مازیګر کې وحین تظهرون او کله چې تاسو د غرمې په وخت کې وردن کیږي غرمه کوي یعنی غرمه کې وردن کیږي ويخرج الحي روباس جند من الميت بمرنا ويخرج الميت من الحي روباس مرد جندنا ويحيي الارض بعد موتها جندي کوي ځمکه پس د مروال یو د چوال داغینا وكذلك تخرجون داس بتاسون د قبر مرويسته شي ندید ایمان او د توحید عقیده را یادولا لکه د مراجع او ثواب ومن آیاته بنشانات د توحید الله نا ان خلقکم باچ پیدا کړی تاسو من تراب بخاورنا ثم اذا انتم بیا ناسا تاسو بشر بنی آدم تنتشرون چخارواره ومن آیاته بنشانات د الله نا ان خلق لكم دا چې پیدا کړی دي تاسو لپاره من انفسکم بنفس استاسنا ازواجن بیانی لتسکنوا الیها دې لپاره چې تاسو سکون او آرام حاصل کړئ الیها د دې بیان سره وجعل بینکم مودة ورحمة ګرځول د الله په من تاسو کې مودة محبت ورحمة مهرباني په بل باندې شرعي نکاح سره د خځو د خاوند په منځ کې الله او محبت واچي وای د نکاح او د غیر نکاح په منځ کې فرق دی د بدکارۍ اخر انجام د قتل او قتال او د دشمنی او د بغض او د کینې او د نکاح داغه په منځ کې الله محبت راولي رحمت راولي ان فی ذلک بیشک پدې کې لآیات خامخ نشانات لقوم یتفکرون دها قوم لپاره چې سوچ او فکر کوي ومن آیات بنشانات الله خلق السماوات والارض پیدا کول آسمانونو دزمکو واختلاف والسنتکم والوانکم اختلاف د جب استاسونه والوانکم او درنګون استاسونه السنتکم مراد لغتونو د هر چا جب جدا جو سو پښتو سو اردو په پښتو کې شل قسمه بیا و اختلاف السنتکم اختلاف د جب استاسونه د لغتونو استاسونه والوانکم او درنګون استاسونه ان فی ذلک بیشک پدې کې لآیات خامخ نشانات دی الله د وجود او د توحید للعالمین د مخلوقات لپاره ومن آیات نشانات الله منامکم باللیل خوف استاسو د شپې والنهار او دروي وابتغاءکم من فضله او لټون استاسو دی د فضل الله نه شپې او دروي ان فی ذلک بیشک پدې کې لآیات لقوم یسمعون خامخ نشانات دی دا قوم دپاره چې غیوري ومن آیات د نشانات د الله نه یریکم البرقا خی تاسو ته غفلک او برېښنا د اسمان خوفا دپاره د یری وطمعا او دپاره د تمیم یره وی د مسافر دپاره ده او طمع دا د مقیم دپاره ده یا یره د تندر او د آفت او د مصیبت ده نو طمع پکې د باران ده وینزل علی الله من السماء دبر طرف مامو فیهید الارض لجندی کئی پدی سرزم کباد موتها پس دو چوالی دینا ان فی ذالک یقیناً پدی کلایات خامخا نشانات دی لقوم یعقلون دہا قوم مفارش یکل نکار اخلی ومن آیاته بنشانات دا اللہنا ان تقوم السماء والارض دا چی قائم دی اسمان نازمکی بی امره پا حکم دا اللہ والے ثم اذا دعاکم دعوتا بیا کل چی رود دلی تاسو دعوتا پرابل من الارض دزمکنا چی اے بندگان طول را جوندی شئی او شپیلے چی بپکیو والے شی اذا انتم تخرجون اناساتی دتاسو دا قبر مروزئی اغذات چی دمر آسمانونے پا حکم تی ولالے ویتبی ولالے غرزی بنا زمکر ویلی تبی ولالے غرزی بنا نا اغرب چوئی جی راپور تشوی دا قبر مروز انسان سے حال لے اسمان لوی چې ولار به نو رب ته وی کنه انسان لوی ته چې ته معمولی انته طالب موام شرا پاس نه بس کله خوخه یو کله خوخه ني د قبر نه راپور تش وله په اختیار دی الله کې منها مخلوقات فی السماوات چې اسمانونو کې والارض پزمکو کې کل له قانتون طول دی الله لتابدار څوک په خوشالۍ نو څوک په ناخوشۍ وهو الذي الله ذات یبدأ الخلق
چې شروع کړي پیدائش مخلوق ثم يعيده او بیا دې دوباره پیدا کی وهو اهون عليه دغه دوباره پیدا کول په الله آسان دی ابتدانا او دغه ابتدا په آسان نه ده اعادنا الله وهو دغه دوباره پیدا کول اهون علیه ډیر آسان دی په الله باندې استاسو د عقل مطابق ستاره عقل مطابق خو دوباره پیدا کول آسان دی کنه وله المثل الاعلى دی الله د پار صفات دی چې اسی صفات دی چې لا اله الا الله د سر بل الله نشتا د شریک نشتا دی الله لره صفات دی چې په سماوات او الارض پاسمانونو او زمکو کې وهو العزيز الحكيم او دا الله دی غالب او حکمت والا ضرب لكم بیان الله تاسو ته مثلا یو مثال د پاره د بطلان د شرک من انفسکم استاسو بنفسنا حل لکم آیاشتر تاسو تارا مما داوچان ملکت ایمانکم چی مالکان شید خلاسون استاسو من شرکا آئی صداران و درخداران فیما پاغ مال کی رزقناکم چی من رزق در کڑے تاسو لا فانتم فیه سواؤن چی ای تاسو پدی کے برابر دا سکلکی ویسی سستانو کرو غلام پجیدات کی شریک کی تخافونهم یریگئی تاسو دین کخیفتکم انفسکم پشان یریدوس تاسو انفسکم نفس مخبلنا چتت داسی یرو ساتی مستاخل آغن شراکت نی یرشتا او نظام سر شریکے نو درب سر پخرائی کسی نبن نظام شریک تی کذالک نفسر الآیات دارنگ واضحوں مغایاتنا لقومی عاقلین ناقوم پارچکل لری بل اتبع الذين والكرام يا كسان ظلموا ظالمان اهواهم خواہشات خپل پسې بغیر علم بغیر علمنا فمن يهدي من اضل الله سوق دې چې هدایت وو کیا چاته چې الله گمراهان کړی دي وما لهم من ناصرين او نبي دې پارسو کندا دیان فاقم وجهك للدين مدرس کا وجهك خپل ځان للدین غدین تحنیفا چغد تمام غلط دینوں میں اعلان کون کرے فطرت اللہ لازم رونی صحیح اغدین دا اللہ فطرت میں مراد دا اللہ دینو ادا منصوب و فعل محذوف الزموا فطرت اللہ لازم رونی صحیح فطرت اللہ دین دا اللہ اللتی غدین دا اللہ فطر الناس علیہا چپیدا کرے دے خلق پاغی باندے لا تبدیل لخلق اللہ دا خلق اللہ نے مراد سری تفسیر جواہر کی لکھی دے کہ دا خلق اللہ نے مراد دا اللہ دین دے لا تبدیل لخلق اللہ نشتہ دے بدلے دل اللہ دین اللہ دین و توحید بدلی ہینا آیات کے لئے اشکال ہو اور پدی معنی بانے وٹھل اشکال ختم شو کدا معنی ہو کہ نشتہ دے بدلے دل اللہ مخلوق لرا بیا په اعتراضونه راتلل چې دا معناو کې لا تبدیل لخلق الله نشته د بدل د الله دین الله توحید او دین بدلی نه ذالک الدین القیم دا دین مضبوط ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن ډېر د خلکو نه پوهیږي منیبون الیه رجوع کوي کی شی دی الله تعالی رجوع کوي توبه واسي عمل کې اخلاص راولي واتقوه ودي الله نو يريغي واقيموا الصلاه پابندي کوي تم ولا تكونوا من المشركين متوغي د مشرکاننا من الذين لا كسان فرقوا دينهم چاہی ٹکڑی کړه د دین خپل وکانو شیعا او دی غیر مختلف ډلې تفسیر خازن کې وایي جواهر ته نقل کړي چې هم اهل البدعه فی هذا الامه دا فرقوا دینهم وسوغلی و دا غد مبتدعين په امت کې او کتاب الاعتصام کې مولانا شاطبی رحم الله وایي رمبني جل او یوش پتمه صفحه کې هم اصحاب الاهواء والبدع او دین مراد هغه خلق چې د خواهش او د بدعات په روان دي من الذين لا كساننا فرقوا دينهم چې ټکړو کړه د خپل دین وکانو شیعا او د مختلف ډلې کل حزب هر وډلا بما فهغ سبحان لديهم
چې دای سره کوم غلط دین فرحون خوشاله باخل باطل دین هر او فرقه خوشاله و اذا مس الناس ضر کله چې رسیږي خلق له تکلیف دعوا ربهم نرادلی د خپل رب منیبین الیه رجوع کوم کی دی الله تعالی ثم ذاقهم جا کله چې سکیږي تا الله رب العزت منه د خپل طرف رحمتا مهربانی د مصیبت او تکلیف نه اخلاص کی اذا فريق منهم ناس ودل بدینا بربهم یشرکون درب سر شریکان جوړي لیکفروا دې لپاره چې انکار وکړي بما دهوسنا تیناهم چکم نعمتنا مونگی لور کری فتمتعو ورطوا فائدہ واخلی فتمتعو فائدہ واخلی فسوف تعلمون زرد چپوها بشیتاسو ام انزلنا علیہم سلطانا آیار علی گلیم پدیس دلیل فهو ندغ دلیل یتکلم خبر کئی بما تحاسبان کانون یشرکون کانو چودی بجی بما یعنی پاغ شرک بانے کانو چیدئی دیہی پاغ شرک بانے شرکون جر اللہ سر شرک کئی دی فہو ندغ دلیل یتکلم خبر کئی بما داما عبارتو د شرک دینا بما یعنی حغ شرک کانو چیدئی دیہی پا سبب داغی شرکون جر اللہ سر شرکان وڑیو شرک کئی وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً کله چې سکو من خلق ترحمتا مهربانی سخوشالی راولو فرحو بها خوشال شدی پاغی بانی وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ کچریر سجدیت ستکلیف و مصیبت بما پسبب دا اعمال قدمت ایدیهم چلوان دلیگلی دلاسون لدی اذا هم یقنطون ناس آپی دی ناؤمیدی اولم یرو دی گورن ان اللہ یکنن اللہ ستر رزقا فراخوی رزق لمن یشاو چالے چخو خشی ویقدر تنجر آولی ان فی ذالک یشک بدیک الآیات لقوم یمینون خام خانشانات دا قوم پارچ غیمان غاڑی فآت ذا القربا حقه نورکا خاوندانو نخپل ولیتا حقه اغا حق و برخلاغوی احسان ورسروکا دارنگ مدد و نصرت ورسرو کا والمسکین و غربانان تا وابن السبیل و مسافر تا ذالک لا خیر غربا للذین دا کسان پار یریدون وجه اللہ چیرا دل رید نظر مخد اللہ تا وجه دا اللہ تا لکسن اللہ دا شان سرخائی واولائک ادغ کسان هم المفلحون هم بید کامیاب وما آتیتم من ربن آغا چور کوئیتا سمر ربن دسد سد مالنا لیرگو دید پارچ دا زیاد شی فی اموال الناس پمالین خلقو کی سد پار مال ورکے چیر دیر رال سبارا کی فلا یربو عند اللہ ندان دیری پنید اللہ وعنی یو مانا پدی کداوا چې د سود د پاره مال ورکې ته وجدا د ډیر شي وګړي ډیریږي نه الله ویلي يمحق الله الربا ويربي الصدقات یو د آیات دا معنا وا او دې مقصد علماء دا ذکر کړي دې لپاره چاله سورکه چې نن پدوان را غم او خوشحالي راغلي سبا ک پمارا شمال وډیر راکې نو امت د پاره داسې ورکول جایز دي خو پدې کې ساجر او ثواب نشته دې آیات دا معنا وا پر دې لپاره د خلک څنګه وعده او د غم کې بل لور کړی کوي او بیا یې سبب مال امر کوي دینه بدیر را کوي دا شی جایز دی خو ساجر او خیرت پکې نشته صرف د نبی په حق کې راشي او الله منع کړو ولا تمنن تستكثر دې لپاره احسان نکوه چې ته د ډیر مطالبه کې پیغمبر بارک راشي منو او مت ته دې جواز شته خو اجر پکې نشته دې مقصد علماء دا ذکر کړي وما آتیتم من ربن او هاغا چه ورکوئی تاس من ربن سسد معلنا یا من ربن سهدی او دو تحفینا لیربو فی اموال الناس دیر پارا چیزیاد شیط معلوم خلقو کی فلا یربو عند اللہ ندان دیری پنید اللہ وما آتیتم من زکاة او هاغا چه ورکوئی تاس زکاة مالنا خیر خیرات ورکے
تريدون وجه الله ارادہ لرید نظر کول وجہ دا اللہ تا فاولائک هم المضعفون ندا کسان زیادہ ان کی دی زان تدنے کو زان ننے کئی زیادہ مضعفون زیادہ ان کی دی دنے کو زان نپارا اللہ الذي اللہ غزات تے خلقکم چپی باکری تاسو ثم رزقکم او بیائی رزق در کرے تاسو لا ثم یمیتکم بیاب ممڑکی ثم یحییکم بیاب مدنکی حل من شرکائکم آیاشتے استاسو پیسدارانو کی من حاسوک یفعل چوکی من ذالکم من شے ددغ کارن نس شے تاسو خدایان باز سکول شریکارنو کی اوکار نو چکل نشی کولے مشرکان و تاسم دے قرار کوئی قائل یے سبحانہو نپاک دے اللہ دے شرکاننا وتعالی عما یشرکون او چد دے داغن چرے ورسرکم شرکان یوڑی ظہر الفساد فی البر والبحر سرگن شد فساد فی البر پوچکی والبحر و پدریابنو کی پوچک کسم فسادو یعنی مثال پتور مصیبتون راضی خلق تباہ کیگی دارنگی پلوندہ کسی میں کشتے غر کیگی میان پکے وباگان رازی بما کا سبت اید الناس دا پا سبب دا آغا مالو چی کری دی لاسنی نخلقو ظہر الفساد فی البر والبحر ظاہر شیر فساد پوچاو پا دریاب کی بما کا سبت اید الناس پا سبب دا حاغی چی آمال کری دی لاسنی نخلقو لیذیقہم دے پارا چوسکی اللہ دیتا بعد واللہی بعد حق سزا عملو چدے کم ناکارا ملون کرنی دا بعض ناکارا اعمال سزا والا دنیا کی ملاوی لعلہم دے پارا یرجعون چدے دے گناہن نواپشی نسمر نقصانات پر معاشرہ کے احکاری اللہ وی داد اعمال نتیجے قلوا سیری فی الارض اگر گئی پزمکہ کی فانظروا نوگرئی کیف کان عاقبت الذین سرنگی وخیرین جام دا کسان من قبلو چمخ کیو دینا کان اکثرهم مشرکین و دیر داغین مشرکان فاقم وجهک ندرس کخپلزان للدین القیم غدین نیغا مضبطا من قبل مخترین آیات یوم دا چراغشی ورز لا مرد لہو چنبئی واپس کی دل لگی پارا من اللہ دا اللہ طرفنا مرد مصدرو پمانا دا رد لا مرد لہو لا رد لہو نبئی واپس کی دل لگی پارا من اللہ دا اللہ طرفنا یوم ایذن فدارز یسودعون دید جدا جدا دلشی فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر من کفرا چاچ کفر کرو فالح کفرو پدگ وبال او سزاد کفر دوی ومن عملا چاچ عمل کرو صالحا نیک فلانفسهم یمهدون نزان نپارا فرشن جوڑی پا جنت کی لیجزی الذین آمنوا دیگر پارا چی بدلور کی آکسانت چیمان روڑو وعمل الصالحات من اکرونیک من فضلی دخل مربانینا انہو لا يحب الكافرین یکنن دا اللہ محبت نساتی دا کافر سرا ومن آیاته دنشانات دا اللہ نا یرسل الریاح دا چرالی کی ہوا گانی مبشرات زیر ورکون کی نباران خوشخبری ورکی ولیذیقکم دیر پارچوس کیتا ستمر رحمتی دخپل مہربانینا ولتجری الفلک بیمرہی او دیر پارچ روانی شکشتی پا حکم دا اللہ ولتبتغی من فضلہی او دیر پارچولتوید حلال رزق دا اللہ نا یو ملک نبل تلار شئی ولعلکم تشکرون او دیر پارچ تاسد اللہ دا نعمتن شکر ادا کئی ولقد ارسلنا من قبلک رسولا بے شکر علی دلیہم مخکستان پیغمبران الى قوم خلقهم منتا فجائهم بالبینات رات ملکری وی تسرگند دلائلو فانتقمنا من الذین اجرموا ممن بدلا غستورا کسان چ مجرمانو وکان حقا علینا نصر المؤمنین او ده حق لازم تم احسانا و تفضلا امداد کل مومنانو اللہ الذی اللہ غزات یرسل الریاح چرالیجی ہوادانی فتسیر صحابا نپورت کی داور یزی فیبسطہو فی السمائی
نو اللہ کلاو کی فراخ کی دیر اور پاسمان کی کیف یشاء سرنگی چی خوشی ویجعلوه کسفن ادھر گئی اللہ دلر ٹوٹے ٹوٹے کسفن ٹکڑے ٹکڑے فتر الودقا بوینت باران یخرج چروزی من خلاله دمند دیور یزنا فیضا سواب بیوی کلچور سیپ دی سرا من حاچات شاو چخوخی من عبادی دخل بندگاننا اذا هم یستبشرون ناسا پیدی خوشحال خوشحالی وَإِن كَانُوا اگر کو دی من قبل ان ينزل علیہم مخکدرا نازلی دون پدیبانے دے باران وَإِن كَانُوا من قبل ان ينزل علیہم اگر کو دی من قبل مخکر دینا ان ينزل علیہم چرا نازل کرشو دا باران پدی من قبل ہی دین مخکی دا اعادت پارد تاکید دا اعادت پارد سواد تاکید وا لمبلسین خام خانا امیدا اگر کدی نا امید شیوچ باران نرازی خرب باران رولی گلو فانظر نوگر الى آثار رحمت اللہ اغن خود مہربانی دا اللہ تا کیف یحیی الارض بعد موتها سرنگی جوندئی کزم کا پس دا وچوالی داغینا نکم رشیوا تو باران را جوندئی کا ان ذالک یقینن دا غزات لمحی الموتا خام خامری برا جوندی کی وہو علا کل شین قدیر او دا اللہ پہر یشمان قدرت او طاقت علیہ ولئن ارسلنا ریحا اللہ ویکچر ویلی گمنگ ہوا دا عذاب دا قرآن کے عام استعمال لارے چکل ریاح جمع ذکر شن مراد تے رحمت ہواوی او چکل ریح مفرد ذکر شن مراد تے دا عذاب ہواوی کلا نا کلا اسی دا غالبی استعمال لے کلا ریح مفرد ذکر شن مراد تے رحمت ہواوی و اکثر استعمال دے سرے چکل جمع ذکر شو الریاح مراد بتے دا رحمت ہوا گانی وی او چ مفرد ذکر شن مراد تے دا عذاب ہواوی ولئن ارسلنا ریحا کچر رولی گمون ریحن دا عذاب ہوا سیرے طوفان رولی گو فرعوہو نوینی دیر اخبر فصل لرم مصفرن زیڑ لزولو نخامخا گرگی دئی کیجی دئی من بعدی پس دین یکفرون چنا شکر کئی کفر کئی انکار کئی فإنک یکننت لا تسمع الموتا اورول نشکول مرتا ولا تسمع السم الدعاء او نشی اورولت کنول ربلنا اذا ولو مدبرین کلچی شیرے مدبرین شاک ان کی کافر دمر سر مشابہ کر لکمر ناوری اندارن جرا کافر ستا دعوت نقبلے ومانتا انیت بہاد العمی لار سمون کے رندو لرا عن جلالتهم بگمراہی داغینا ان تسمعوا اللہ من یمن بیآیاتنا نشعرولت مغراغ چاہتا چاہی ایمان راڑی زمین پایاتنو فهم مسلمون ندیدی اللہ تتابدار اللہ اللذی اللہ غذات تے خلقکم چی پیدا کریے تاسو من ضعفن دا کمزور بونا ثم جعل دے گرزولے من بعد ضعفن پس دا کمزورین قوت و طاقت ثم جعل من بعد قوتن او بے درزولے پس دی قوتنا ضعفن کمزوری وشیبہ او بڑاوالے بے کمزورے کے بڑائی کی طاقت نہ پس یخلق ما یشاء پیدا کئی ہا چخخیشی وہو العلیم القدیر او دغا اللہ دپوہا و قدرت والا ویوم تقوم الساعت پکمر چی قائم بش قیامت یقسم المجرمین قسمون بخر مجرمان ما لبسو چرئی وخمو ترکلت قبرنو کی غیر ساعة علاوہ دے لغن تساعتنا اس لغن تساعتنا تیر کرنو کذالک دارنگی کانو دیو فکون چپ دنیا کی بندرشتیا و دا حقیقت نارو لشو وخدیر تیر کرے لکدی دے کی حقیقت نوارو لشو نداسی دا دنیا کم دیرو لشو وقال اللذین هم ویہا کسانو تل علما چورکڑشو علم انبیاء ملائکی و مومنان پا دنیا کی اللہ علم ورکڑو والایمانا واللہ ورطا ایمان ورکڑو ندائی تبوئی لقد لبستم بیشکا وقت ارکڑو تاسو پا دی قبرنو کی فی کتاب اللہ فی علم اللہ پا علم دا اللہ کی سمرچ اللہ در للیکلو آغا عمرمت ارکڑے یا فی کتاب اللہ فی ما کتب اللہ لکم آغا چنکلو واللہ تاسولا
الى یوم البعث اغرضی دی دوبارہ راپورته کېدو پورې بس په قبر کې وای فهذا یوم البعث ندارز دی دوبارہ راپورته کېدو دا ولکنکم کنتم لا تعلمون لیکن وای تاسو جتاسو لا تعلمون نه پوهیږئ پوهیږئ نه تاسو فیومئذ فدارز باندې لا ينفع الذين ظلموا فیدبرن کیا کسانت چ ظالمان معذرتهم عذرنا بانی دی ولا هم يستعتبون او نبدین طلب درزاد الله وشي دای ته براونه ویل شي چې الله راضي کوي ځکه نن په دنیا کې مطالبه د الله درځاونګي کیږي هغه خدای الجزاء په دار الجزاء کې هو سزا او بدلی ملاوي ولا هم يستعتبون او دینه طلب درزاد الله نکړي شي ولقد ضربنا للناس بیشک بیان کړی موږ لپاره خلکو فی هذا القرآن پدې قرآن کې من کل مثل بهر قسم مثالنا ولئن جئتهم بآیت کچراتلو کې دې ته نشانی او په دلیل او معجزه لا یقولن الذين كفروا نخام خوایدا کسان چې کافرنی ان انتم تاسو مومنان الا مبتلون مگر باطل پرسي كذلك الله دارن يتبع الله مهر لغي الله على قلوب الذين تظلمون با کسان لا يعلمون چوپوهینا فاصبر صبر کوا ان وعد الله حق یقینا وعد الله دارن يتبع الله مهر لغي الله على قلوب الذين تظلمون با کسان لا يعلمون چوپوهینا فاصبر صبر کوا ان وعد الله حق یقینا وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون ولا يستخفنك وما روح المانی دا کړي لا يفتننك فتنه وان چیتا لرا الذين كسان لا يوقنون شغی یقین نساتی اصل کی لا يستخفنك خپل معنا وسپک دین کی تعالی یعنی بے همت دین کی تا هغه کسان چې یقین لري اسنه تور لخیرونه کی او بدوایی ورته کی وعده د الله رښتیا د صبر وکا تدید پاره په بدوایی کی تلوار مکوا ولا استخفنک فتنه کی امتحان کی وانه چیتا سپکن کی تعالی کسان چې یقین ساتي به همت ونه کی چې تور تخیرو کی او په بدوایی کی جلدی او تلوارو کی بسم الله الرحمن الرحیم سورہ روم چلا نو قیامت اثبات اور مسئلہ توحید فدلائل عقلیہ سر پیش کا سورہ لقمان کے اللہ پدیوانے سے پیش کی دلائل نقلی داغ حکیم دی دنیا نا چاہا حضرت لقمان حکیم رحم اللہ دے اور بعض دلائل عقلیم پدی صورت کی پیش کی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ پوہی پمانا دے تلک آیات الکتاب الحکیم دا آیاتن کتاب دی چه حکمت نڈک دے ہدن دا قرآن ہدایت دے ورحمت للمحسنین اور رحمت دے دا پارا دنیکانو الذین محسنان ہاو کسان دی نیکان آو کسان دی یقیمون الصلاة جتابندی کئی پمز ویوتون الزکاة ورکی زکاة وهم بالآخرت هم یوقنون او دیت آخرت بانی هم دی یقین ساتی اولائک دغ صفتن والا علی هدى من ربهم فهدایت دی طرف دخبل ربنا واولائک هم المفلحون او دغ کان هم دی کامیاب ومن الناس بعض خلقن مناسوب دی یشتری لهو الحدیث چه اخلی برباد خبری عبس خبری دینے کی مراد د جمهور علماء پنځ له ول حدیث نه د غنا او د سرو د اسباب او سامان دي په خاطر دلکې توري باجا ربا پغستو نوزدارو په خلق ریډیو ټیپ او وی سی آر اخلي الله ای باز خلق اغله لغب ولا سامان اخلي ومن الناس باز خلقنا من حاسب دي یشتری چ اخلي لهو الحدیث عبس خبری برباد خبری لیدل عن سبیل اللہ دید پارچ گمراہ کی خلق دا اللہ دا لارنا
یا دیر پارا چی دے گمراشد اللہ ولارنا بغیر علم بغیر دے علمنا ویتخذها حزوا انیسی دے لارد اللہ لرپٹو کو باننی وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا کل چولس پیشی کری آیاتنا زمانگا واللہ مستقبرن نو گرزی تکبر کن کے کال لم یسمعها تبیدنی ریدنی کان نفی اذنیہ وقرا تبیدنی چگدنو کی دنو علیہ فبشرہ بعذاب علیم نزور ورطورک پا عذاب دردناک باننی ان الذین بیشکا کسان آمنو چمومنانی وعمل الصالحات وعملنی کرمنیک لهم جنات النعیم دیر پاربئی جنتنا دنعمتنو خالدین فی آمیش بئی پوی کی وعد اللہ حقا وعد اللہ درشتینی وهو العزیز الحکیم او دغا اللہ غالب و حکمت والا اللہ منتم داخل جنتنا مراکی خلق السماوات پیدا کری دی اللہ اسماننا بغیر عمد بغیر دستوننا ترونها چتی گوری چستنی منی ولی نشتا دا دمر لی اسمانی ادرولے وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ يَخُدِي دِ پَزْمَكَ كِرَوَاسِيَ غُرُنَا أَن تَمِيدَ بِكُمْ دا چون راچ پتاسو وَبَسَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ او خارکڑی دی پدے کہ من کل دابت دا ہر قسم زندہ سرنا قسم مخلوق پزمکہ کے خور کرے وانزلنا رالی گمد من السماء دبر طرف نمانب فانبتنا فیہا رازرغنو من فیا پریزمکہ کی رازرغن کری من فیا پریزمکہ کی من کل زوج کریم دا ہر قسم جوڑے کریم خیستہ و تازہ تازنا خیستہ جوڑے رازرغنی کری هذا خلق اللہ دادا اللہ مخلوق دے داونی بوٹی غرونا اسمان ورس پگمئی ستوری فارونی نما توخی ماذا خلق الذین من دونه سشے پیدا کردیا کسانو چلاود دی اللہ نے جتورت معبود حاجت روا مشکل کشاوے بل الظالمون فی ضلال مبین بلکہ ظالمان دی پا گمراہ اخکارکی ولقد آتینا لقمان الحکمتا بے شک ورکڑو من لقمان حکیم رحم اللہ تا حکمت دا جمهور علماء پنیزو دا ولی پیغمبر نو اگر چی باز علماء دا قول کڑے چی ریسو پیغمبر خود جمهور پدیدی چی حضرت لقمان حکیم دا ولی اللہ ولقد آتینا لقمان الحکمتا اللہ بے شک ورکڑو من حضرت لقمان رحم اللہ تا حکمت انشکر للہ دا چی شکر یا دا کا خاص اللہ نے دا اللہ نے نعمتوں شکر ادا کا ومن یشکر چاچ شکر ادا کو فانما یشکر لنفسه نو شکر ادا کو لے دپار دخل ځان ومن کفر چاچ دا اللہ نے نعمتوں نا شکر کا فان اللہ غنی حمید یقینا اللہ بے پرواہ استائل شے وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ یاد کا وحچ لقمان حکیم لِابْنِهِ خپل بچتا وهو يعظه او دورت نصیحت کولو یا بنی اے بچی ازما لا تشرک باللہ دا اللہ سر شرک مکوا سوک ور سر برخدار مجوڑوا ان الشرک یقینا شرک لظلم عظیم خام ظلم دیزی مشان اللہ وصیت کرے انسان تب والدے ہی تبار مور اپلار دے کی حملته امه پور تکڑے دلر امور دے تخیدہ کی وحنن کمزوریا بوجو علا وحنن نتاسد کمزوری وفصاله او جدا کول دے فی عامین پا دو کالو کرے شودو نا دو کالو پوری دل شودو ورکلو او دمر عمر دے تخیدہ ساتلو دا چدے پیدا شو دے دا پارا چدے دا رب و دا مور اپلار شکریہ بادا کئی انشکر لی ولی والدیک دا چ شکریہ دا کزما ولی والدیک او دا پارا دا خپل مور اپلار دی دا پارا دا مور اپلار تکلیفون برداشت کری چتا دا مور اپلار او دا رب شکریہ دا کے الی المسویر اللہ عزما طرف تری واپس نیدل وَإِن جَاهَدَاكَ کچری کوشش کئی استارا مور اپلار ستا بارکی عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي دا چت شرکو کی زما سر شریک کی زما سر ما غلیس لک بیہی علم چتال رپاغی پوہ نشتا
فلا تطعهما ندی کې مور پلار مو بنا وصاحبهما فی الدنيا معروفا مرګرتیا کو د دې سره په دنیا کې د نیکی طریقې مطابق مور پلار نعوذ بالله من ذلک کافر نه هو پته حق ده پته حق ده ته خدمت کې خوشاله وې ساتي واتبع سبیل من اناب الیا روان شد لار دا چا پسې اناب الیا چرجو کړه ماتا ثم الی مرجعکم بیا ما طرف ته واپس کېول تاسو فنبئکم بما کنتم تعملون نو خبر بکم تاسو پاو چوي چې تاسو کوم عمل کولو یا بنی بچینا انها یقینا دا خوستا انها یقینا دا خوستا کمیک دو کبد دے ان تکن اسقال حبت کچروی پا مقدار ددانی من خردل نوری فتکن فی صخرت نیوی پا دو گٹا کی او فی السماوات و فی الارض یاوی پاس مانو پزمکو کی یات بها اللہ را دے ولی اللہ قیامت رجل بے حاضر کی ہر دے کی چیوی کا ذرا ذرا ملی ان اللہ لطیف یقینا اللہ بارک لی دن کے رے پنرو مرو سیزنو خبردار و عالم خبیر او خبردار دے یا بنی اے بچیزما اقیم الصلاة پابندو کتمی وامر بالمعروف حکم کو خلق لدنی کو ونہان المنکر خلق منی کو ودنا رواونا واسبر علی ما صوابک صبر کو پاس مانے چتالکم تکالیف رسی ان ذالک من عزم الامور یقیناً دا پا دنیا کے دہمت کاری منمی ولا تسائر خدک للناس او مکہ گوا مخفل للناس خلقتا خلق مکہ گوا لا تعرج بوجهان الناس لا تسائر خدک اعراض مکہ و مخفل سرد خلقنا مکہ گوا مخفل لخلقتا ولا تمشي في الارض مرحا مگر پزمکہ کی غرور و تکبر سرا ان اللہ یقینا اللہ لا يحب محبت مساتی کل مختال بہر متکبر فخور او فخر کو ان کی سرا وقصد فی مشیکا درمیان روی کو تحفلتلو کی درمیان طریقے سرگا وغضب من صوتکا وحکتک اخپل وعاز ناسی پتیغ تیغ خبر مکو دیر چیزا سمر آواز طاقت تیار او باسی ان انکر الاسوات یقینا دیر ناکار داوازننا لصوت الحمیر خامخ آواز دخر نے وکر دی جسمر وسع طاقت یا طول پک صرف کئی علم ترو گورین تاسو دلائل نقلیہ ذکر کئی نوس بصورت داخر پورے دلائل عقلیہ ذکر کئی علم ترو گورین تاسو ان اللہ یقینا اللہ سخر لکم تابع کری دی تاسو نپارا ما ها فی السماوات چی پاسمانونو کی نور سپگمئی ستوری وریز دا طول تابع کری وما فی الارض او ها چی پزمک کی دریابونا نهرونا حیوانات دا طول تابع کری واسبغ علیکم نعمه او پورا کری دی پتا سباننے واسبغ اتم مانا دے واسبغ پورا کری دی علیکم پتا سباننے نعمه نعمت نخبل ظاہرتن ظاہر و باطن او پٹ علماء لکلی ظاہر نعمتون دو دنیا دا دی او باطن دا آخرت غلیا پٹ کی کنا باطن عیبونا پٹ کری عیبونا ومن الناس بعض دخلکن مناسول یجادل فی اللہ چی جگڑ کئی پدینو توحید دا اللہ کی بغیر علم بغیر دا علمنا ولا ہدن بغیر دا ہدایتنا ولا کتاب منیر بغیر دس کتاب روحاننا حس دلیل نشتا خود رب پا توحید کی جگڑ لتیار ولار دے کتم مسئلہ کے نمستا مقابلہ کئی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَ چُوِلِ شِدْوِتَا اتَّبِعُوا روان شَيْء ما انزل اللہ دا کتاب پسی چلا را لے گلے قالوا نوائدی بل نتبعوا بلکہ من روانیبو ما داغ طریقے پسی وجدنا لہ آبانا چنگ مندلی تاغیخ پل مشران اولو کان الشیطان وگر کو شیطان یدعوهم چرا دلی اغی یارا دلی دی الى عذاب السعیر عذاب سزون کتاب ومن يسلم وجهه اغچا چتابی کو خپل ځان الى الله اللہ تا ذکر د وجهه مراد تکل بدنو
طول بدن اللہ لتابع کو وهو محسن او حال دارے چدے نیک عمل کو ان کے دخپل پیغمبر تابعدار دے فقد استمسک بالعروة الوثقى بیشک منگل لگولی دے پکڑائی مضبوط باندے یو مضبوط کڑائی اور رسی پلاسو کی رونیوا ویل اللہ عاقبت الامور او اللہ تا انجام بطور کارنوے ومن کفر چاچ کفر کفلا یحزنک کفرو خفدن کی تعالی و کفر داغ الینا مرجعون زمین طرف تغی واپس کی دلدی فننبئهم خبردار بکدوی بما عملو تاغ سجریکم عمال کرو ان اللہ علیم بذات الصدور یقینا اللہ دے پو پرازن نسینو نمتعهم قلیلا فیدور کئی تلغنتی ثم نزطرهم العذاب غلیظ او بیاد مجبورم دیگی دی عذاب سختا ولئن سالتهم کچر تپوستی کو دینا من خلق السماوات والارض سوگ دے چی پیدا کری دی اسمانی لازم کی لیقولن اللہ مخام خوائد دی اللہ قل الحمدللہ واتول تعریفن خاص دا اللہ بطارہی بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ دیر دگین پوہینا للہ ما فی السماوات والارض خاص دا اللہ وطاردی حاصل چی پاسمانی کے پزمکہ کی ان اللہ هو الغنی الحمید یقیناً اللہ دغا اللہ دے پرواستائل شے ولو ان ما فی الارض کچرشیا چی پزمکہ کی من شجرت نوننا اقلام قلمنا والبحر یمده او دریاب سمندر یمده سیاہی شدیر پارا من بعده قصدین سبعت ابحر نور و دریابون ورتراولے ما نفدت کلمات اللہ خلاص بنشی کلمی دا اللہ علوم بخلاص نشی کلی کلشی پہ دا سیائی دا ختم شی قلمین دا زری شی و درب علوم بختم نشی ان اللہ عزیز حکیم یقیناً اللہ دے غالب و حکمت والا ما خلقکم ندی پیدا کول ستاسو ولا باسکم ندبار را پورتکول ستاسو الا کنفس واحدا مگر پشان نفسیو ان اللہ سمیع بصیر یقیناً اللہ دے ریدن کے اولیدن کے علم ترت گورنا ان اللہ یقیناً اللہ یولج اللیل فی النہار دن کئیش پرس کے اورج النہار فی اللیل دن کئی رس پشپی کی وسخر الشمس والقمر تابع کڑے نور اسپگمئی کلو یجئی طول روان دی لاجل مسمع ترغنیتی معلومی پورے وان اللہ بما تعملون خبیر یقیناً اللہ پاچتا سکن من کوئی خبردار دے ذالک دا بان اللہ پدی سبب یقیناً اللہ هو الحق دا اللہ رشتیا دے پرشتی معبود دے وانما يدعون من دونه الباطل او یقیناً ہاں چی دی را بلی سوا دا اللہ ناغا معبودان باطل دا عبادت دا باطل لے وان اللہ یقیناً اللہ العلی الکبیر دا اللہ اچت اولوگے علم ترت گورنا ان الفلک یقیناً کشتی تجری فی البحر بنعمت اللہ روانی پدریاب کی پنعمت دا اللہ لیوریکم من آیاته دیر پارا چوخی اللہ تاوست من آیاتی دخپل قدرتننا ان فی ذالک بیشک پدی کل آیات خامخا نشانات دی لکل صبار دپار دہریو صبرناک شکور و شکر گزار و اذا غشیہم موجن کلچ پٹ کی دیبر موجن چپا کالظللی پشان دوریو دعو اللہ مخلصین له الدین را بلی دی اللہ خالص کون کی اللہ لرخبل بلنی دی دین و تابداری فلما نجاہم الالبر کلچ اللہ نجات ورکی دیتا دوچ طرف تا فمنہم مقتصد بعض پدے کی درمیانوی پا توحید معنی مضبوط پاتیشی لکا حضرت اکرم رضی اللہ تعالی عنہ چھ دریاب کی اداغت حضرت اللہ توحید تسینو کلاو کا وما یجہد انکار نکی بیاتنا زمین آیاتنا الا کل خطار مگر ہر یو دو کباز کفور و ناشکرا خطار پہ مانا دا غدار رازی غدر وی دوکیتا اللہ محبت نساتی انکار نکی زمین آیاتنا الا کل خطار مگر ہر یو دو کباز کفور و ناشکرا یا ایہا الناس خلقو اتقو ربکم
ویریږي د خپل ربنا وخشوا یوما ویریږي دا ورځنا لا یجزي والد چن بشي د فقول عذاب والد پلار عن ولده د خپل بچونا ولا مولود او ناغ بچه هو جاز عن والده شيئا چې دې بګن د فقي عذاب د خپل والدین نشین زربر اولاد د والدین عذاب نشي د فقوله او والدین مد اولاد نشي د فقوله ان وعد الله حق یقینا وعد الله درشتیا فلا تغرنکم الحیات الدنیا دو کبھی کی تاسو لرا جند دنیا ولا غرنکم بالله الغرور او دو کبھی کی تاسو لرا اللہ بارک او دو کبا شیطان ان الله ان علم الساعه پنځه سیونه ذکر کوي چې د علم د الله سره ده او تفسیر روح المانی کې لیکلي چې غیب ټول په دې پنځو کې نه دي بند الله خبره ذکر یاد ساتي بعض مشرکین چې دې قائل دي چې مخلوق سره علم غیب شته ویل علم غیب مخلوق سره نشته او دا پنځه سیونه دي نه په نور ول پوي امام روح المانی علم غیب په دې پنځو کې بند نه دي دا پنځه سیونه جواب د تپوس مطابق راغله دې بارے کې تپوس شو ان الله عنده علم الساعه یقینا الله سره علم قیامت ته وينزل الغيث رالی الله باران ويعلم ما في الارحام پوهیږي الله تعالی سمانه چې پرهیمونو کې وګورئ چې आवाज باندې ويعلم ما پوهیږي تاسو چې پرهیمونو کې چې نر بای او کجنی وای نیک بخ بای که بدبخ بای عمر به ډیر یو کلګ وای رزق به ډیر یو کلګ وای ټول خبرې پکې وما تدري نفس او پتہ نلګي او نفس تا ماذا تکسب غدا چې دې به سبا لسکای وما تدري نفس او پتہ نشته او نفس ته ویور وینتموت چې پکمه زمکه باندې بده امري ان الله علیم خبیر یقینا الله له او خبر دا سورۃ بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم الله کوئی دې په معنا باندې تنزيل الكتاب را نازل دلوی کتاب لاره وفي شک نشته پدې کې من رب العالمین چې دا د طرفه د پالونکي د مخلوقات نزي ام یقولون بلکې وایدا مشرکان افتراه چې دا کتاب نه پیغمبر ځان نه جوړ کړی بل هو الحق بلکې دا حق دې من ربک استاد رب طرفنا لتنذر بيد پارچو يرت قوما ها قوم آتاهم من نذير من قبلك ما آتاهم چنگ راغل دیتا من نذير سوکر ورکن کے من قبلك تان مخی اغا زمانے دا فترت یادئی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و دا نبی علیہ السلام پا منز کے پدے کے بل نبی نو لعلهم يهتدون نیر پارچ دی لارونی اللہ الذي اللہ ذات خلق السماوات والارض واچ پیدا کری اسمان نوزم کی وما بینهما غچپ من دی دوارو کی فی ستت ایام پشپ برزو کی ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش او بیا برابر شو دے پا عرش بانی نخبل شان مناسب ما لکم نشتر تاسو پار من دونی لاود دی اللہ نا من ولی سوک 200 مددگار ولا شفیع نسوک شفارسی افلا تتذکرون آیاتا سو نصیحت مقبل وی يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون آیات یوم آنا دعوی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما وی اللہ دا اسمان نظم کی تفیصلی را لیگی د چا د مرګ د چا د ژوند د چا د عزت د چا د ذلت بیا دا فیصله الله ته واپس کی په داسې رس کی د رزو د دنیا نه کچره پاره کې بنی آدم سفر کوي نظر کاله ویو لګي
ذکر وی دا آسمان و دزمو کی پمنس کی 1500 کال دی نو پتلو راتلو کی وزر کالش یو دی آیات دا مقصدو نمانا دا یدبر الامر تدبیر کئی انتظام کئی اللہ دا ہر یو کار من السماء دا آسمان نیل الارض ازم کتاب ثم یعرج الیہ بیاخیجی دادی اللہ تعالی فی یوم پدا سرس کی کان مقدارہ چدا دانداز داغی الف سنت زرکال مما تعدون دا حغن جتا سوشمی رئی نمانا وداشی ویلاللہ ترجعون تل کارن واللہ تو واپس شی بیا دیم مقصد علماء الآیات دا ذکر کرے یدبر الامر تدبیر کئی دا ہر یو کار دا اسمان میں للارض ازم کتاب دا کرنے چی دنیا شروع کرے دا شان تدبیر کئی سوک مرکئی نسوک جوندے کئی چال عزت ورکئی نشال ذلت ورکئی سوک پا ہدایت دے نسوک پا ضلالت دے ثم یعرج الیہ بیا واپس کی دا اللہ تبا فی یوم پاغورس کی کان مقدارہ چدان دا گداغی الف سنت زرکالا مننا دہان تعدون چتا سویش میرئی درجد دنیانا ذالک عالم الغیب دغا پوہ دے پتو باندے پتو سوین دغا اللہ پوہ دے وشہادت یو پوہ دے پخکارو باندے العزیز الرحیم او زور ورد رحم کن کے الذی حوا اللہ احسن کل شین چی خیستا کرے دے ہر سیز خلقہو چی پیدا کرے دے الذی حوا اللہ احسن کل شین چی خیستا کرے دے ہر یوشے خلقہو چی پیدا کرے دے وبدا خلق الانسان من تین او شروع کرے دے پیدائش دے انسان من تین دخٹنا دخاورنا ثم جعل نسلہو بیگرزول دے نسل لگے من سلالت من مائن داغ خلاص دوبو مہین ضعیفنا کمزورنا من سلالت من مائن داغ خلاص داغ چنکڑشو من مائن دوبو مہین ضعیف و کمزورنا سپکنا حقیرنا ثم سواہو دے برابر کرے دے ونفخ فیہ من روحه او پکوال او پدکی دخپل روحنا وجعل لکم السمع پیدا کری دی تاسو لغبنا والابسوارا استرگی والافئدہ ازرنا قلیلا ما تشکرون دیر لگ تاسو دا اللہ دیسانا تو شکر ادا کوئی وقال یولی دی کافر اذا دوللنا کلچ رکشن فی الارض پزمکا کی زرالت فمانا درکی دولے من خاوری شو پا دیزمکا کی رکشو لکا عرب وی دل الماء فی اللبن او بپ پیو کی رکشو کنا پا کی واچنو پا کی خکاری یا نکنا دلالت کلپ مانا درو کی دو رازی وقالوا ویلی دے کافر اذا دوللنا کلچی رکشو من فی الارض پزمکا کی اینا لفی خلق جدید آیا من بیا پیدا کرشو پا پیدائش نوی سرام بل ہم بلکہ دا کافر بلقاء ربهم کافرون فملاقات دخل ربان انکار کئی قلوا یتوفاکم ملک الموت اللذی وفات بکی تاسو لد مرگ فرشتہ آغا وکل بکم چی مکرکرشی رپتاسو بانی ثم الى ربکم ترجعون او بیا وقت رب تاسو واپس کرشی ولو تراک چلوین توعیز المجرمون کلچ دا مجرمان ناکی سروسهم ٹیٹ دے نیولی اخپل سرنا دا وجود شرمن نگینا سر دے ٹیٹ نیولی عند ربهم پنیز دخپل رب او دی وی ربنا ایزن ربا ابسورنا ولی دلنگا وسمعنا واوری دلنگا ہر سمولی دل ہر سمو واوری دل فرجعنا نم واپس کا دنیا تا نعمل صالحا چمل کنیک انا موقنون یقیناً من یقین ساتو پا قیامت او پا حساب کتاب زمین یقین راغش دا قیامت خو حق دے
اللہ اس کل تاسو دنیا تتلیشن مخی ویلو کنا انہا کلمت هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم معصور ولو شئنا اللہ ویکذن یخوشو ولاتنا ورکڑبنوے کل نفس ہر نفس تہداها ہدایت دی نفس ولكن حق القول لیکن ثابت الشیء وینا دا عذاب منی زمین طرفنا لأملأنا شخاب خاللہ ویدکون بجہنم جہنم من الجنت دی پیریاننا والناس ودخلقنا اجمعین طولنا فذوقوا نوسکی عذاب بما پسبب دہائی نسیتم چتاسو ورکڑو لقاء یومکم ملاقات درج استاسو حاضا چدادا تاسو دیر ملاقات ورکڑو انا نسیناکم یقینا من پریجو تاسو پا عذاب کی یو مانے داو چھ نسیان کل نسبت اللہ توتی شنو مانے ترکوی انا نسیناکم اے ترکناکم فی العذاب منگا پریجو تاسو پا عذاب کی یادا معاملے وا انا نسیناکم منگا معاملہ کو تاسو سر معاملہ دہیری دن کی ہیری نی خویسی دہیری دو غنت معاملہ سرکو وذوقوا سکی عذاب الخلد عذاب دانش گرئی بما کنتم تعملون فسبب داغ چوئی چتا سب عمل کولو انما یؤمن بآیات الذین یقینا ایمان راڑی زمین پایاتنوان نحا کسان اذا ذکروا بها کلچ نصیحت ورکل شدی تپدے باننے خروا سجدن ندئی پریزی اللہ تسجد کون کی وسبحوا بحمد ربهم پاکی بیانی سرد صفات وخپل ربنا وهم لا يستكبرون او دی تکبر نکوی ایمانو دا اللہ دتا بدارینا لرکیگی جنوبهم مڑخون دی تتجافا لرکیگی اڑخلکیگی جنوبهم اڑخون دی عن المدواجعی د بسترونا د شپې د اڑخ د بسترین لري خلقو د پراتی او د سره د اخرت غم ده د جنت فکر ده د جهنم غم ده الله تجاړي تتجافا لریکیږي جنوبهم مړخون د دوی عن المضاجع د بسترونا يدعون ربهم رب لخبل رب خوفا وطمعا فیر سرا او پتم سرا د وجد يرنا د وجد تمنا د رب د رحمت تم لري نو د رب د عذاب نه یری ومما ودها مال رزقناهم چې موږ رزق ورکړی دی تا ينفقون نا الله لار کې لګئی نا الله لار کې لګئی فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين فلا تعلم والله وی پتنشت نفس یو نفستا ما دهغ نعمتونو اخفي لهم چې پټکړي شوی دي دتا من قرۃ اعین د دسترګو د اخوالنا داس نعمتونو می تیار کړی چې سترګې وری اخیک الله وی لکه څنګه تخلق نیل دل او پشپک را پاسې دل او رب ته جاړي نو داس نعمتونو می دل پټ ساتلی چې دا سترګې وری پیخي چې سترګې جزاء بما كانوا يعملون دا بدل دا په سبب دا غي عملون چې دوی کوم عمل کوي چې دوی کوم عمل کوي دا داغه په سبب بدللا جزاء بما كانوا يعملون بدل دا په سبب دا چې دوی کوم عمل کوي او دین مراد د تهجد موزم ده علماء دا لیکلي په دې کې هغه حکم ده چې د ماخام او د ماسوتن په منځ کې مسکي یا د ماسوتن د موز انتظار کوي یا علماء لیکلي هغه حکم پکې داخل له د یاد دلان دي چې د ماسوتن او د سبا مس په جمع کوي افمن کان مومن نه اوسوک چې د مومن کمن دې کې دې شي پشان دا چا کان فاسقا چغنا فرمان دې لا استوون الله وندي برابر تابعدار مومن او کافر دا چې برابر دي په خپل منځ کې اما الذين ارجع کسان یا من چې مومنان دي وعمل الصالحات عملونه کړی نیک فلهم دیر پار جنات الماوا جنتون وی زید پات کے دو نزلا من مستیاب وی بما کانو یعملون فسبب داغی چودئی چریکم عمل کولو
واما الذین ارجع کسانی فسقوا چنا فرمانو دې کې د فاسقان مراد هغه فسق د عقیده له کافر یې اور چا کسانی فسقوا چ فاسقانو کافرانو فمأواهم النار زید پات کې دود دیور ده کلما ارادو هر کله چې د اراده لري یخرجوا منها دا چې روزي د دیورنا اعيدوا فيها نو واپس بکړي شي په کې وقيل اوبئلش لهم لتذوقوا سك عذاب النار الذي عذاب دور هغه كنتم به تكذبون چې وایي چې تاسو به تا د دروغ نسبت کولو تاسو به ته دروغ نسبت کولو نو څه کوي دلاره ولنذيقنهم خامخوبسكوا من نديتا من العذاب الادنى دا عذاب نزدینا دون العذاب الاکبر مخی دا عذاب لینا لعلهم يرجعون دا دید پارا چدی واپس شیعتو بہباسی علماء ویلی لعلهم يرجعون دا دید پارا چدی ارادو لری دا رجوع دنیا تا رجوع نجادا مراد لعلهم يرجعون دید پارا چدی واپس شیعنی ارادو واپس ایوکی لکوئی کنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون تیر شن دلوی صورت کے کنا عذاب ادنا دا قدر عذاب دا خودی من دا فائدہو کا چی بعض دا عذاب ادنا نولدل دنیا کی ورسی او تاسویلو کنا دا بعض چی ذکر کئی دا دنیاوی سزاوی قبر کی که سزا ملاوی جنو پورا با ملاوی تو میدان دا محشر و قیامت و جہنم کی دا پورا سزائی او چې کوم یې کوي د بعض اعمالو سزا د بعض اعمالو سزا قران کې دا دنیوي عذاب ذکر کوي ومن اظلم والله مشتوي ظالم من دا چانا ذکر بیاات ربه چې نصیحت ورکړې شوی د هغه ته آیاتونو د خپل ربانی ثم اعرض عنها بیاغداغین مخړولې ورسوچ کوي دی یا اگر چې کافر یادې او که مسلمان له قران باندې نصیحت ورکړې شوی بیا آخوا دی خوا کئی پاگئی کی ثم عرضوا عنها او بیا جن خڑول دے دے دغیاتنا انا من المجرمین منتقین یقینا من مجرمان انتقام و بدل اخلو ولقد آتینا موسیٰ الكتابا بے شک ورکڑے من موسیٰ علیہ السلام تا کتاب فلا تکن مکیغ فی مریت پشک من لقائه ضمیر سے تراجعو دیکھو علماء دن تو جہاد کری فلا تکن نمکی فی مریتن تشکی من لقائه دا ملاقات دا حضرت موسیٰ علیہ السلام ند تاثرہ پشپید معراج کی ورسلتا ملاقات کرے دین شک مکو یا مانبا فلا تکن تمکی فی مریتن تشکی من لقائه د ملاقات د موسی علیہ السلام نے خپل کتاب سره خپل کتاب الله ورکړو او راغست الله سو کی من لقاء موسی الکتاب مکه د پشت د ملاقات د موسی علیہ السلام نے خپل کتاب سره یا فلا تکن مکه د تفیمریت پشت من لقائه د ملاقات د موسی علیہ السلام نے رب سره پرز د قیامت رب سر ملاقات بکئی دیدار بکئی دا اللہ یا فلا تکن تمکی فی مریتن تشکی من لقائه دا ملاقات دا موسیٰ علیہ السلام نے دتا سر پرز دا قیامت بت ملاقات کے وین دا اختل رور وجعلناه مدلبنی اسرائیل گرزولو من موسیٰ علیہ السلام یادا تورات شریف ہدایت دا پارد بن اسرائیلو وجعلنا منهم امتن گرزولی ما دی بن اسرائیل نا امتن نامان و مشران دین ما پدئی کی دین مامان پیدا کریو یهدون بے امرنا چه خلقو لگے لار سمولا زمین پہ حکم باندے لما صبرو ترسو چه پدئی کی دے صبر مادہ پرتوان ما تر دین کارا غستو وکانو بی آیاتنا یوقنون او زمین پایاتنی چه دی یقین ساتلو ان ربک یقینا رستا هو یفصل بینهم فیصلہ کی دا اللہ پمن دی کی یوم القیامت پرز قیامت فیما پاس کی کانو فیہ اختلفون چودئی چپائے کے اختلاف کولو اولم یهد لهم
آیا ندی بیان کری اللہ دیتا کم اہلکنا من قبلهم فاعل دا یهدی لپار اللہ اولم یهد لهم آیا ندی بیان کری اللہ دیتا کم اہلکنا من قبلهم چی دیر حلاکری من مخید دینا من القرون دا قومنا دا پیڑونا یمشون فی مساکنهم چی دیجیو راضی دا غی پکورنو کے مکی والا چی با تجارت لکلل ندیدا دا سمودیانو دا عادیانو دا قوملیت پر کل تیردل را تیردل یمشون فی مساکنهم چی دی تیریجی فی مساکنهم پکورنو دا غی ان فی ذالک بے شک پدے کے لآیات خامخا نشانات دی افلا یسمعون آیا دید پخوانو قوم واقعات اورنا پخوانی کسے چی دا قوم نوح علیہ السلام انجام سشو دا عادیانو سمودیانو دا قوم دا فرعون انجام سشو اولم یروا دیبورنا انا نسوق الماء دا چی بوجن گوبو الى الارض الجرزیز مکی وچتاز مکی بنجرتا فنخرج به نروباس من دیوبو پزری زرعن فسلنا تاکل چخری منه داغنا نعامهم جناور دی وانفسهم نفس ندی افلا یبصرون آیادی گورنا ویقولون وائی متا هذا الفتح کلبی دا فیصلان چی تاس وائی چرا تاس بکمون غالب کی دا بکلی یا قیامت بکلی ان کنتم کشریئی تاس صادقین اشتنی قلوا یوم الفتح رزد فیصلی لا ينفع الذين كفروا فائدہ ورن کیا کسانت چی کافر بھی ایمان نبی عذاب چراشی نبیاب دے ایمان رائف ایمان مفیدن ورکی ولا هم ينظرون نبدیت انتظار کروشی فاعرض عنهم مخوار ودجینا وانتظر انتظار کلا اللہ مدد او دید حلاکت انہم منتظرون یقیناً دین انتظار کرنکی دا اللہ فیصلے ایوہ النبیو اے نبی علیہ السلام اتق اللہ دا اللہ نو یریگا ولا تطع الکافرین تابداری مکو دا کافران والمنافقین دا منافقانو ان اللہ یقیناً اللہ کان علیما حکیما پوہا و حکمت والا واتبع روان شمادا ستسیوها الیکا چی وحی کری شویدتاتا من ربک استاد رب طرفنا ان اللہ یقیناً اللہ کان دے بما تعملون خبیرا پاسوانی جتا سومل کوئی خبردار وتوکل اللہ زان اس پارا پار اللہ بانی وکفا باللہ وکیلا کافی اللہ ذموار ما جعل اللہ ندی گرزولی اللہ ندی پیدا کری اللہ لرجل اندیو شریر پارا من قلبین دوزون فی جوفی پخیٹاوسی ندوکی وما جعل ندی گرزولی ازواجکم اللائی بیبیان استاسو آغت ظاہرون منہن چتاسور سر زہار کڑے منہن دوینا یعنی تاسو لویلی چې دا سرا باندې حرام لکه مور چر باندې حرام تو ظاهرون چې زها ور سره کوي تاسو منهن داوین امهاتکم من دستاسو وما جعل نیدی مقرر کړی نیدی ګرځولی ادعیاکم هغه پزامنو بللستاسو ادعیاکم متبناگان چورته وای وما جعل نیدی ګرځولی ادعیاکم فزامنو بللستاسو ابناکم حقیقی زامن ستاسو ذالکم دا قولکم ویناستاسو دا بیفوائکم پخلوستاسو واللہ یقول الحق اللہ وائی حق بیانوی حق وهو یهدی السبیل او دا اللہ خیسی لارا ادعوهم روب لیدوی لآبائهم پنمنو دپلارانو ددوی یا ادعوهم مانا داوا منصوب کئی دوی لآبائهم نسبتو کئی دوی لآبائهم پلارانو دویتا ہوا داخلو پلارانو تددی یا منصوب کول اقصتو عند اللہ درک لکا او دین صاحب خبر دپنید اللہ فَإِلَّمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ فَچَرِنُ پِجَنْ دلتاسو پلاران دوی فَيَخْوَانُكُمْ نُرُنَ دِستاسو فِي الدِّينِ پَدِينِ کے
وموالیکم او دوستان نستاسو ولیس علیکم جناح نشتر پتا سبان گنا فیما پاس کی اخطأتم به چی خطا شیطاسو پاغے کی ولیکن ما تعمدت قلوبکم لیکن پاس کی چی قصد کرو بیزون استاسو وکان اللہ دے اللہ غفور الرحیم بخن کے مہربان النبی نبی علیہ السلام اولا بالمومنین دیر نزدی دے دیر مہربان دے پا مومنانو باندی من انفسهم دا نفسن ندوینا دمرا موتا تزان نخوگیگو لکا پیغمبر کی سور خوگیدو وازواجہو بیبیانی دے پیغمبر امہاتهم مین دے دو متیانوی وَأُولُو الْأَرْحَامِ خاوندان نخپل ولی بعضهم بعضی دین اولا ببعض دیر نزدی دی بعضی تا میراث کی فی کتاب اللہ پا حکم و کتاب دا اللہ کی من المؤمنین دا مومنانونا والمہاجرین و دا ہجرت کنکنا الا ان تفعلو مگر دا چکوئی تاسو لاولیائکم دا دوستان اخپل سرا معروفات احسان کول ستاسو دوستان پا میراث کے برخیدار نہیں کہ احسان کے رضا منع نہ کان ذالک ددا خبرہ چی میراث خپل خپلوان دیو بل نوڑی فی کتاب مستورا پا کتاب دا اللہ کے جو قرآن نے مستورا لکلی شوی وَإِذَا خَذْنَا آیات کا وقت اغسطی ومنگا من النبیین دا انبیاء علیہم السلام نمیساقہم مضبوط وعدد دوی چدا خپل پیغمبری د خلق لرسوي دین ته خلق را بلای ومن کا ودتان مغستی ومن نوح نو د نوح علیہ السلام نو وعده واستوا او د حضرت ابراہیم او د موسی او د عیسی ابن مریم علیهم السلام نو وعده غستی واخذنا غستی منهم ددوینا میثاقا غلیظا وعده مضبوطا لیسل الصادقین دید پارچ اللہ تپوسو کی درشتننا عن صدقهم فبارد رشتیا او دوی کی قومونو تیچ رشتیا بیان کرو توحید بیان کرو وعداو تیار کرو للکافرین کافرانو تعذابا علیم عذاب درناک یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو اذکروا نعمت اللہ رایات کئی اغینعام احسان اللہ علیکم چکرو پتا سبانی اذ جاءت داو تیار کرے للکافرین کافرانو تعذابا علیم عذاب درناک یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو اذکروا نعمت اللہ رایات کئی اغینعام احسان اللہ علیکم چکرو پتا سبانی اذ جاءتکم جنودن کل چراغلی تاسو تلح کرے کافرو فارسلنا علیہم نرالی گلو من تاغیبانی ریحن ہوا وسیلی وجنودن او داس لخکر مرالی گلو ملائکو لم تروها چتاسو نلدی غیلرا وکان اللہ او دی اللہ بمانی تعملون چتاسو عمل کوئی بصویر علی دن کے اذ جاؤکم کل چراغلو دا کافر تاسو تمن فوقکم دبر طرف تاسونا دا مشرق دا طرف نراغلو ومن اسفل منکم او دلام نے طرف دتا سنا د مغرب د طرف نراغلو واذ زاغت الابصار او کلا چ کگیشو استرگی وبلغت القلوب الحناجر او رسیدلی جونا مرکندونو تا د ډیر غند وجنا وتظنون بالله الظنون گمانونو کول تاسو ته الله باندې ظنون ناکار گمانونا منافقانو ناکار گمانو نکول دا مومنان وغا گمان را روان دے دوشتم آیات کی او دا منافقانو گمان را روان دے دولسم آیات کی ورپسی هنالک اللہ وی پا دغا وقت کی ابتلی المومنون امتحان کڑے شویو پا مومنانو باندے وزلزلو او دیج کولشو زلزالا شدیدا پجوکی دو سخت سرا وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ لَا يَغْمَانُ لَهُ یاد کا وقت ویلو منافقانو والذین وعکسانو فی قلوبهم مرض چدا غی پزنو کی مرضو ما وعدنا اللہ
وعدہ نوکری موسر اللہ رسول اللہ اللہ غرورا مگر دو کی اثر آویلو چھ مدد پرازی وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ او کل چویلو یو ڈلی منهم ندی منافقانونا یا اہل یثرب اے مدینی والو یثرب دا مدینی پخوانو اوارت دا مدینہ طیبہ دا ورت پیغمبر نم کیو یا اہل یثرب اے مدینی والو لا مقام لکم نشتزی تاسو دپارا لا مقام لکم لا مقام لکم نشتزی تاسو دپارا دا دشمن مقابل نشی کولے فرجعو زی واپس لار شیخ پلو کورونتا دا مرچو پریزل یا فرجعو نعوذ باللہ من ذالک غرنبنی دین تا واپس شی یا غفور دین لواپس شی وَيَسْتَاذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ او اجازت غختو یو ڈلی د دینا د پیغمبرنا یقولون ویل د منافقانو ان بیوتنا عورا زمون کورنا خالی پراتی دشمن چتاملون کی غلاگر چترانشیر سرانا پتن کی وما یب عورا د کورنا خالینو یریدون د اراده نلر الا فرارا مگر د تیختی ولو دخلت کچری دن کړه دا لخکره ولو دخلت علیہم من اقطارها کچریرا داخل کلیشی دغا لخکری پا دویمان من اقطارها دا اطرافو دی مدینینا ثم سئل الفتنتا او بیادین سوالو کلیشی دا شرک چه آیا بابا را مدد کی دیشی کنا دا خدایان زمون سکول شی کنا ثم سئل الفتنتا او بیاتا پوسو کلیشی دین پا بارد شرک کی لاتوها مخامخا دیب دی فتنی لرازی شرک لبرازی دا فتنی یو معنی تفسیر جلالین دا کرو چی دا فتنی نمراد دے کی شرک دے یا دا فتنی نمراد قتالو کچری دا دل پدی بانی را دنشی ثم سئل الفتنتا او بیات سوالو کریشی دی دین پا بارد قتال مومنانو کی چرا دا انسر مرگری شی چی مومنان قتل کو لا توها نخام خادی براتل کئی دیتا وما تلبسو بها الا یسیرا او دی بوخنتی رئی بها پا قبلولو دیکی الا یسیرا مگر لغنتی ولقد کانو بیشکو دی عاہد اللہ چوادی کریوی دا اللہ سر من قبلو دین مخکی دلی چنوی لی دلن وادی ما دیک کریوی دی اغوادا کی دا خبرم کریو لا یولون الادبار چنا بڑی دی شاگانی دشمن لبشا کئینا وکان عہد اللہ مسئولا او دوا ددا اللہ مسئولا پختنا کڑشوی داغی پختنا بکی قل ورطو علی انفاکم الفرارو چربم فائدہ درن کی تاسولا الفرارو تیختا دا مرگنا چربم فائدہ درن کی تیختا ان فررتم من الموتین تچرتاسو تیختا کوئی دا مرگنا والقتل یاد قتلنا وَإِذَنْ تَدَعْوَكِ لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا فائدہ بدر نکریشی مگر لگا او غلق سو دی دنیا فائدہ بھئی دا غامیشہ فائدے نہ بدغ شان پاتے شے چگر آخرت فائدہ بھئی وَإِذَنْ تَدَعْوَكِ لَا تُمَتَّعُونَ فائدہ بدر لدر نکریشی اللہ قلیلا مگر لغن تیجر دنیا دا آخرت دا باقی فائدے نہ بپاتے شے انزل الذی قل او من ذا الذی سوک دے حضات یعصمکم من اللہ چی بچب کی تاسو دا اللہ نا ان راد بکم سوءن کہ ارادو لئی استاسو بارکی سوءن تکلیف او اراد بکم رحمہ یا ارادو لئی اللہ استاسو بارکی درحمت ولا يجدون لهم او بنون لئی دخلو زامن مطارا من دون اللہ سوا دا اللہ نا ولیا سوک دوش ولا نصویرا من دادی قد يعلم الله المعوقين منكم قد يعلم الله المعوقين منكم بشك پیجنی اللہ المعوقين ومنکن کی منكم استاسر جہادنا کتاب سرمرگرتیا کے جہاد نکی والقائلین وینکی لإخوانهم رنخلتا حلم ایلینا راشی منتا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پریوئی
ولا یاتون الباس مرادی دی جنگ و جہاد تا الا قلیلا مگر لگے اشہتن علیکم دیر بخیلان لیستاسو پا کامیابی باننی فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ کلچ راشی یرا رأیتهم گور بدوی انظرون الیکا چدئی بگوری تا تدور آئینهم گرزی را گرزی راڑی با آئینهم گرزی را گرزی بسترگی دوی تدور آئینهم اوڑی را اوڑی بسترگی دوی کلوی پشان دہا کسی غشا علیہ من الموت چی دیوشی روستلی شوی پاغبانی من الموت دحالات دمرگنا دا سے پیر ور بگوری چی کلد دشمن غیر راشی فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ کلچ لالشی یراو دشمن لالشی سلقوکم نظر دے چی دیبا ضرر در سلقوکم دا سین دی جنس کلمے ندے سلقوکم ضرر برسی تاسو لا خف کیب تاسو بالسنت حداد تاغجب تیرو سرام ضرر برسی تاسو سلقوکم آزوکم ضرر برسی تاسو لبالسنت حداد تاغجب تیرو باننی اشہتن علی الخیر دیر بخیلان دی علی الخیر پمال دا غنیمت باننی اولئک لم یؤمنوا دا کسانی چې ایمان نه وروړي فاحبط الله اعمالهم برباد کړی دی الله عملونه دی وکانه ذالک علی الله یسیر دا بربادون دا عمل دی په الله باندې آسان یحسبون الاحزاب گمان کوي دا منافقان په ډلو د کافرو لم یذهبوا چغیتلنی کای لامم شغلوی لاتلمی چه تخوشا کی دی رئی و ایات الاحزاب او کچوراشی دلی ودو نخوح گنی دی تمنا لری دی لو انہم بعدون فی الاعراب چه کاش چه دی وسیدن کے فی الاعراب پبانڈو کے و ایات الاحزاب او کچوراشی دلی ودو نخوخ گنی دی لو انہم بعدونا ارمان چوے دے وسیدن کی فی اللہ رابے پباندوں کی یسألونا نمبائکم و تپوسنے کولستا سود حالات بارکی وہی چرا چتا لو دی مدینے میں دے رہے او چی سکرات لے چی تپوس میں دے کولے چی جنگ خوشورو دے سنگ چل لے ولو کانو فیکم کچر دی وے پتاسو کی ما قاتلو اللہ قلیلا ندئی بجنگ نو کرے مگر لغنتے دریاو د شہرت دپارا لقد کان لکم فی رسول اللہ بے شک اشتد تاسو دپارا پا پیغمبر دا اللہ کے اسوتن حسنت نمون خیستا لمن دا چا دپارا کان یرجو اللہ چی دیغ چومید ساتی دا ملاقات دا اللہ والیوم الآخر درز رستنی وذکر اللہ کثیرا یادی اللہ دیر دیر ولما را المومنون الاحزاب او ہر کل چولی دی مومنانو دلی د کافرو پا میدان دا جہاد کی جنگ احزاب و خندق کی قالوا نویلو مومنانو هذا ما وعدنا اللہ ورسولو دا حد چوادے کرو منصر اللہ پیغمبر دا اللہ وصدق اللہ ورسولو رشتیا ویلی واللہ پیغمبر دا اللہ وما زادهم او نو یاد کرے دیلر الا ایمانا مگر نورم ایمان و تسلیما او غارا کی خدل فیصلو دا اللہ تا من المؤمنین رجال اللہ اید مومنان نسسرو صدقو ما عهد اللہ علیہ چرشتن والے کلو دید آغسر عهد اللہ چه دی وعده کړو د الله سره علیه پاغبانی فمنهم بعض الذين من حاسوکو قدوا نهبه چې پورا کړو هغه نظر خپل بعض صحابه د ځان د قربانی کولو نظر منل چې الله کو چر میدان جوړ شو موقع جوړ شو نو دا ځان مال هر څه استاد دین لپاره قربانی کو فمنهم بعض الذين من حاسوکو قدوا
چې تر سره کړو نهبه نظر خپل اوس شهیدان شول ومنهم او بعض دوی من هاسو کو ينتظر چغوسم د مرګ او د شهادت په انتظار دي وما بدلوا تبديلا او دای نو بدل کړي وعده د الله تبديلا تجربر بدلې دو سرا ليجزي الله الصادقين دې لپاره چې بدل ورکړي الله رښتونکو ته د صدقهم د رښتیا د دوی ويعذب المنافقين عذاب ورکړي منافقانو ته ان شاء کجری خوشي چې کله دای ته بوباسي کله توبه نواسی ان شاء کچره خوشي چې کله دای توبه نواسی او یتوب علیهم یا مهربانی کی پدی کله توبه وستا ان الله یقینا الله کان غفور الرحیم بخون کے مہربان ورد الله الذين واپس کړو الله کسان کفروا چې کافرو بغیظهم سرد غسود مینا لم ینالو خیرا چې دوی نور رسیدلی صفای دیتا یو میاشت محاصره کړو او سچ کامیاب نشول وکف الله المؤمنین القتال کافی شو الله د مؤمنانو نه په جنگ کې هوا را لګلوا ملائکه را لګلې نو جنگ غيو کو وکان الله د الله قوی عزیزا طاقت والا غالب د هوا په ذریعہ د خپل نبی مدد وکړه اور کافر پزونو کې روب واچلو خیمه ولا تسنس وانزل الذين اور اكس کړي الله کسان ظاهروهم چغی امداد کړو د دې ډلو من اهل الكتاب د اهل کتابنا دا بني قریظه اهل کتابو دای په مدینه کې دنه او د خندق دنه دای دا خیال راغی چې مسلمانان پاتې کیږي سمنا نواده ماټکا او پټه پټه اصله کافر لور کا وانزل الذين راكس کړي والله کسان ظاهروهم چنداد کړو د دوی من اهل الكتاب د اهل کتابنا من سواسيهم دخلوا قلاباننا وقذف في قلوبهم الرعب غرزول والله دوی په ځنو کې یرا فريقا تقتلون ودل وچتاسو قتلولا ځوانان وتاسرون فريقا او قید کمرا وستل بلډلا چې غزنانا او ماشومانو اورقكم ارضهم فمیراث پر درکړي وتا کو تعالی متذی وديارهم وقورن ذی واموالهم ومالن ذی وارضا او هغه مکه الله تاسو لذر کی لم تطروها چتا سلام دته مال کرے غیلرا مراد تے نظم کا د خیبر کا یا باز نکلی مراد تے مکہ معظمہ و فارس و روم نے او خیبر دے یا ہر غزم کا تے مراد دے چی تر قیامت دے امت مسلمہ فتح کئی وارضن ہوا غزم کا با اللہ تاسلت میراج درکی لم تطوروها چتاسو کلا قدم نیخنی وکان اللہ دے اللہ رب العزت علی کل شیء قدیرا پار یوشیوان قدرت و طاقت والا توحید سنت 61 این خوشبو ہاؤس مدینہ مسجد جہانگیرہ دکان نمبر 2 سردار علی ترفروش یا ایها النبی اے نبی علیہ السلام قل ازواجک او آیت اخبلو بیانو تا ان کنتن کچری تاسو تردن الحیات الدنیا چتاسو رادل رئید جند دنیا وزینتها من معیشو دبرلنی فتعالین نراشی ومتیو کن چه فیدگر کن تاسولا و اسرح کن اوزاد کن تاسو پریدن تاسو سراحم جمیلا تازادولو خیستو سرا وَإِن كُنتُنَّ فَچَرِوَيْ تَاسُ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ چرا دل رئید اللہ و پیغمبر دا اللہ والدار الآخرت و ذکور دا آخرت فإن اللہ بشک اللہ عبدال المحسنات تیار کرے دے دفارہ دنیکان من کن تاسن عزرن عظیم عزر لے یا نساء النبی اے بیانو دا پیغمبر من یات من کن حرغ چاچرا تلکل تاسنا بفاحشت مبینہ پناکار کار اخکار سرا
یضاعف لها العذاب دو چند کړشي دې پر عذاب دهفینی په دو چن والی سرا وکانه ذالک علی الله یسیرا او دا خبره په الله باندې سانا